دا حج ایام شروع شل پہرم محترم تھی شبانا او بلورش بہاجان صاحبان منا تجی التبش پکی پیز منزون وکی بیا بد منانا شہر پاشی عرفات تبلرش التبورش تیرکی او بیا د عرفات نه به واپس شپې ته مزدلفې ته راشي. د دې په منځ کې اووه کیلومتره لار ده. بیا مزدلفه کې خلک شپه تېره کړي او د سحر د مانځه نه وروسته به راوځي په راروان هېواد. او یو کم پنځوس کاڼي به له ځان سره راوالي او د لوی اختر پورز باندې حاجی سلور کار کوي. اړومبے کار دی چې غټ شیطان بولی اوه گزار دی وخت کې د اړومبے کاری. او دویم به قربانی کوي او دریم به شر وخوری او بیا به راشي طواف زیارت به وکړي نو حج به ختم شي واپس به مینا ته خلک شپې له ځي. د نن نه چې کومه میاشت شروع شوه دې ته د حج میاشت شول او دې پسې محرم دی کال به اسلامي کال به ختم شي. دا د اسلامي کال آخرنۍ میاشتې دي. وقیام کل لیلة بقیام لیلة القدر او د دې لسو شپو عبادت ته شپې د هر شپې عبادت ته لیلة القدر د شپې سره مساوي او برابر دی. سړی په دې لسو شپو کې د شپې عبادت وکړي تهجد چې ورته وایي او په دې شپو ورځو کې د لسو لسنیمو بجو نه تقریبا د تهجد ټیم شروع کېږي څه مشکلات نشته. رسول الله مبارک وایي چا د عرفې په ورځ باندې روژه ونیوه او د عرفې ورځې په عبادت کې تېره کړه زما په الله یقین دی چې د تیر کال ګناهونه به ورته الله معاف کړي او د راروان کال د ګناهونو نه به ولا الله حفاظت ورکړي. رسول الله مبارک وایي داسې ورځې په کال کې نشته د دې لسو ورځو امره چې الله ته پکې محبوب عبادت او الله د هغه ورځو عبادت خوښوي. الله ته د دې لسو ورځو عبادت ډیر زیات محبوب دی. له ټول کال نه ورته محبوب دی او یوه روژه د یو کال برابر ده. د شپې عبادت د لیلۃ القدر د شپې برابر دی خاص کر د عرفې ورځ چې دا په روژه کې تېر شي او په عبادت کې الله به تمام ګناهونه معاف کړي. د لسو ورځو کې به انشاء الله که خیری کور کې به اوم ووایې زنانه خو تکړه دي او هغوی په دې شپو ورځو کې روژې هم نیوی شي او که تاسو خپلو میندو ته ووایې نو ثواب به وشي. که مور باندې هم روژه ونیوه نو تاسو له به هم الله د روژې ثواب درکړي. کوشش وکړئ چې لس واړه روژې پرې ونیسئ په خپله هم ونیسئ او شپې ورځې هم درته ښې شوې او کټولې د نه پاتې شوې نو یو روژه دوه خو پکې کم از کم څه شی ډېره د ګټې موقع ده. نو کور کې هم دعوت وچلوئ او په خپله باندې هم په دې پنځو واړو خبرو باندې عمل وکړئ. د سبا په ټیم باندې دا لوی انقلاب دی. دا لس ورځې ستاسو لپاره اور ټیم دی. شپې ستاسو لپاره د لیلۃ القدر دی او الله انتظار کوي. الله په دې شپو ورځو کې بنده ګوري چې زما عبادت څومره حده پورې ادا کیږي. الله تبارک و تعالی دې وکړي چې د دې لسو واړو شپو او ورځو د عبادت توفیق الله موږ له راکړي. په تمامو عبادتونو کې الله روژې ته خپل عبادت ویلې دی. وایي دا زما خپل عبادت دی الله وایي. نو عبادتونه ټول د الله دي خو صرف دې روژې ته خپل ویلې دی. او په دې کې نقطه عمده ده چې دا عبادت الله ته د ټولو عبادتونو نه خوږ دی خوښ دی الله ته مقبول دی. په روژه باندې ډېرې فائدې مرتب کیږي. څومره انبیو ته چې نبوتونه ملو شوي دي نو د نبوت نه وړاندې روژې نیولې دي.
او د روجو نه باد و تبیا نه قوت ور کړی ری او فلسفه پکې دا ده چې د روجی په شریعه باندې د انسان باطن او ظاهر دواړه پاک شي.